قال لا توبه خدای توبه قسم دې قیامت لامیدی ظالمانو با تینګړ لا سکوي ادینا هربل ایل دا بوتل راغستې پوشو سلبن دې سره چې کم چلونه کوي قسم په خدای راست د خپونه مزمکه او تختې دور چې ویډیو مې وکړه ظالم اریان یم چې دا دې سره د غوخه شې له کنه د اوس پنې شې د وسره چې دا دې سره کم رقم شې دی چې با تینګړ پکې دا وي عملګرو په سوشل میډیا چې کومه قصه روانه ده یعنی د مینو خان چې کومه ویډیو وایرل شوې ده په هغه باندې مونږ آلریډي تاسو سره دوه ویډیو هغه جوړې کړې وي شیر کړې وي اوس هم مونږ سره هغه ټولي ویډیو را سره دي یعنی تاسو هغه کتې شي زمونږ د کمپیوټر په سکرین باندې تاسو چې کوم د ټول ښکاری خو یو بل مسله پکې راووت او مسله چې کوم ده هغه د باتینګن دا سم مسله پکې راووت د دې کوم حقیقت سره هغه خو تاسو مخ کې په پیله سر کې هم د زائد یو ویډیو وکړه په کم کې چې هغه هم څه قصه وکړه چې آیا باتینګن خطه او پورته په هغه باندې به هم تاسو پوره پوه شو او دینه پس چې کوم د دې حقم قصه چې صد په حاصل کې په هغه باندې هم زه تاسو ته هغه پوه کوم پوره کم تفصیل چې زه تاسو سره شیر کوم که تاسو خیال وي دا یو ویډیو چې دا تاسو سره مونږ آلریډي پلی کړی د ضرورت نشته او که څوک قتل غواړي لاندې ډسکرپشن یا په دې بر آی بټن چې کوم د پدې کې بل لینک کې پاغه باندې تاسو کتې شي دا کوم ویډیو چې دا وایرل شو وا په سوشل میډیا باندې چلیږي بس په فیسبوک په ګروپونو کې خلک دا تصویر شیر کی وای وای زما سره چې کوم دی لینک دی او دا سي چل دی او ریکوست وکي او میسنجر تر راشي واتس اپ تر راشي هر قسم خبرې به کوي مونږ هغه طرف ته نه غواړو ګورای وس دا سي چلو چې کله دا وایرل شو بیا خلکو مختلف قسمه خبرې هم شروع کړل ور سره دا ویل چې دا د مینو خان کوم چې مشهور ټیک ټاکر دا د هغه ویډیو دا سي ویل ویډیو چې کوم دا هغه دا وس دوه بیا بقاعده نور هم ریلی شو هغه هم زه ته کوشش کوم چې په نننې دی ویډیو کې زه تاسو سره هغه هم مکمل پلی کوم نو بیا دا سي چلو شو خلک په دې اړیانو شای ویډیو د چا دا د قسمه خبرې کې دي نو کوم دا زاید خان چې دا پکې راوته دی ویل چې آیا ما چې دی ویډیو وکړه او دې سره چې کوم دی لاس کې کوم باتینګنو او داسې وو چا مولا یو یو سو بل سه یاد کړم نو هغه کوم الزامات چې دی هغه په ولګول او تر اوسه پوری هغه ویډیو یعنی زبدا ویم چې داسې ویډیو نه درغلی مخې ته چې په هغه باندې یا باتینګن یا داسې راغلی وي یعنی یو الزام چې کوم دی هغه په یو پښتنه خور باندې په یو پښتنه پیغله باندې لګوي ډیر زیات افسوس خبره ده کومګه اسې وګورو دي نور عملکونو طرف ته حل ته څوک دا چل کینه چې په یو تورسره باندې داسې غلط قسم الزام ولګي چې آیا دا چل وکړو دا چل وکړو خو د بده مرغه زمونږ کم خیبر پښتونخوا شي دا پدې کې میاش کې خامخه دا سیرکت کیږي یعنی څوک به خامخه دا چا ویډیو وایراله او دا چل وشو دا وشو دا به پکې هغه سٹارٹ وی ډیر زیات د افسوس شرم خبره دا چې دا سی قسم حرکت بل تاسو سره ما مخ کوم شیر کړی وی یو دا ویډیو وا دین علاوه دا ویډیو شو دا ویډیو شو دا ویډیو شو دا هم ما شیر کړو ما پکې ویل چې آی ما مکمل هم خو دا چې مینو سرنګی دا او دین علاوه کم دا ویډیو چې تاسو تختاری دا سرنګی دا دا ټول د دې کوم تفصیل چې و ما تاسو سره خودلې خو اوس هم خلک هغه نقلاریږي او په سوشل میډیا فیسبوک په دې کې اوس هم شیر کوي او دا یو بد غوبل پی جوړ دی او بس څوک مختلف قسمه خبرې څوک یو سو بل سوې نو برای مهرباني د دې قسمه پوسټون ناغه نو قلار شي په دې کې هیڅ هم نشته ټول چې کم دی هغه خلک دروغ وي دا ویډیو وتا سره شریک کړه امید درمه ویډیو مو خوښ شي ته ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ دراسي نور ویډیو غواړم د فارم